عظيم جلال وجهك وعظيم سلطانك وبعد بسم الله الرحمن الرحيم عن أبي واقد الليثي رضي الله عنه قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وهم يحبون أسمنة الإبل ويقطعون أليات الغنم فقال ما يقطع من البهيمة وهي حية فهي ميتة لا توكل رواه الترمذي وابو داود رحمهما الله وعن ابن عباس وابي هريره رضي الله عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن شريطه الشيطان زاد ابن عيسى رحمه الله وهي الذبيحة منه الجلد ولا تفر الأوداج ثم تترك حتى تموت رواه أبو داود رحمه الله وعن عبد الرحمن بن شبل أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن أكل لحم الضب رواه ابو داود رحمه الله وعن ابن عباس ان خالد بن الوليد اخبره انه دخل مع رسول الله صلى الله عليه وسلم على ميمونة رضي الله عنها وهي خالته وخالة ابن عباس رضي الله عنهم وخالة ابن عباس رضي الله عنهم فوجد عندها ضبا محنودا فقدمت الضب لرسول الله صلى الله عليه وسلم فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يده عن الضب فقال خالد أحرام الضب يا رسول الله وقال لا ولكن لم يكن بأرض قومي فأجدني أغافه قال خالد فاجتررته فأكلته ورسول الله صلى الله عليه وسلم ينظر إلي رواه البخاري ومسلم رحمهما الله وعن ميمونة رضي الله تعالى عنها أن فارة وقعت في سمن فماتت فسئل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ألقوها وما حولها وكلوه رواه البخاري رحمه الله وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا وقعت الفاره في السمن فان كان جامدا فالقوها وما حولها وان كان مائعا فلا تقربوا رواه احمد وابو داود رحمهما الله ورواه الدارمي رحمه الله عن ابن عباس رضي الله عنهما أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. کھانے پینے کے احکام و آداب. تو خوراک سکاک شرعی حکمنا او آداب دی موضوع باندی معارف الحدیث شپگم حصہ کی کتاب المعاملات والمعاشرت کی تاسو حدیثنا مبارکہ اویلیش پو لگا سنگا چی ما مخ کی تا استا بارحازل دا خبر عرض کردی دا چی دی دنیا تا منگا اتا سو اللہ پاک دی مقصد دا پار راستولیو دے مقصد دا پارا اللہ پاک منگا تاسو دنیا ترا لے گلی ہوں چے اللہ پاک پی جنو دا اللہ پاک بندگیو کو زمنگا استاسو دے خیستہ دین دین اسلام شریعت مطہرہ پاکیزہ شریعت ہر معاملہ کے ہر موڑ باندھ زمنگا اوستاسو رہنمائی کرے گا منگا مسلمانان چیو دا خوراک پا حق لا دا سکاک پا حق لا دا خوڑل اسکلو پا حق لا ہم پابند یو پابند آزاد نیو دا سندا چی سم او خوڑل او سم اسکلو حلال حرام سشے حلال دی منگ دا پارا س حرام دی چے حلال استعمال کو حرام و نظان بچ کو ندی بحق لا دا پیغمبر علیہ السلام پا ذخیر احادیثو کی گنش میر حدیثو نام دا اکل و شرب ببارکی دی دا خوراک سکاک دا آداب ببارکی زمون حضرت مفتی سے دامت برکات ہم العالیہ اللہ دی والا صحت ور کی ڈیر عمر دی والا اللہ ور کی اغوی دا دی اگدی تجربے پا بنا باندے فرمائی وی دا خوراک سکاک زما پا حق لیو لوی ادب دادیں چھ سڑے حرام و نظان بچ کے او دا حلال و تکلو کی او واقعی دا سی دب کلگ یو خیار سڑے پا دے خبر غورو کی دا حلال خوراک ډیر فائدی دی ہم دنیاوی ہم اخروی ہم بدنی او ہم روحانی او دا حرام خوراک ډیر نقصانات دی ډیر زیات ہم دنیاوی ہم اخروی دا آخرت او دا دنیا تاوان دے ورکی حرامو کی بدن تم نقصان دے او روح تا خود حسم نقصان نخپل فرض مانزن آباد خصوصی وقتن کی دعاگان کی او دعا دام شامل او ساتو چ اللہ مونگا زمون آل اولاد حرام نہ بچ کی اگد خوڑل اسکل پ معاملہ کی وی کدا غستلو وی کد استعمال سی زو نہیں تو حرام نہ مونگ زمون آل اولاد بچ کی او اللہ حلال زمون نصیب کی حلال دی موجودہ وقت کی اللہ دی زمون مسلمانان و بحال رحمو کی دخ خوراک دخ سکاک دخ جامی دخ کور او دخ اثرت پا غم کیو دا دیروالی چی ہر سمی دیر دیر شی خخش پا دی سوچ کی منگا دا حلال حرام تمیز ہی ختم کرے ایو حدیث تے ابو عاقد لیسی رضی اللہ عنہ یو صحابی دے اللہ پاک دے تیر نرازی شی
قال دوی فرمائی قدم النبی صلی اللہ علیہ وسلم المدینہ تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکلد مکین حجرتو کو مدینی تے تشریف یوڑو وهم يحبون وهم يجبون أسمنة الإبل وهم يجبون مخ کے عبارت کے منگراٹ کے خطا شو يجبون پا عربو کی پا مدینہ کی یو دیر سنگ دلانا طریقہ دار آئی جوا خلق دیر سخ زلو والو پا دیر ڈنگرو زناورو باندے بے زلو نسی زلو یجبون اسمنا تالے بیلے دیبا دا جواندی اوخ کب پا جواندانا باندے داغنا کٹ کو او داغی داغو خبیزان لسرکول پا خول بیدا دا مدینی دا خلقو دیر اخوا خوا خیالم دے خبری دا د ژوندۍ اوښنا چې کوب کټکې په چاړه په توره نو دې اوښ ته به څومره تکلیف و ده به څومره بغارې والې څومره چغې به والې یو به دا کار کولو داسې ظالمانو څه خلکو به د خپل ژوندۍ اوښ کوب راکټ کو پرې وې کو دا غي غوخه د دې ډېره خوخه و دا به ځان له پخوله سره کوله وې او یو بل کار ورکې دا و یقطعون الیات الغنم دا شانتی د ژوندو ګډانو د ژوندو ګډانو لم او ابه هم کټ کولو اب ہم پخولو زاننا فقال نبی علیہ السلام فرمائے گورئی خاچ پیغمبر علیہ الصلات والسلام ددی ظلم ددی عمل پہ حق لس فرمائی ما یقطع من البہیمتی وہی حیت فہی میتت لا تؤکل نبی علیہ السلام ددی ظلم مبارک فرمائل چې د یو ژوندي ځناور غوښه په ژوند هغه نه راکټ کی دا مرداره ده د دې خوراک ناجائز دی حرام دی رواه ترمیزی و ابو داود دا حدیث جامع ترمیزی کی امام ترمیزی رحمه الله او سنن ابی داود شریف کی امام ابو داود رحمه الله ذکر کړی امید دے سناس پا خبر اب پوشیوی ہے تا جوندی ساروینا پا جوند باندی داغی و اندام را پر کول او کٹ کول ظلم خو دے دے ظلم خو آگے کی خو سشک نشتا دے خدا سکول دا داغ وخ حرام دا دا مردار دا مائتا ورطویلے شیوی دا مائتا دے حدیث کی مائتا مردار تا ہوئی او قرآن شریف کی راغلی دی حرمت علیکم المیتۃ پتا سو مردار خوڑل حرام دی لہذا د ژوندی ساروینا په ژوند باندې صحیح سکٹ کول او هغه خوڑل دا حرام دی حرام دا مسئلہ تاسو ته نن د جمعې درس کی یا حلقہ کی دا خبر معلومه شو دے ظالمانو ببیا دا سکار کولو چې دا آغا ساروی بے علاج کولا غلے بے ٹکور پٹھے بے والا کولا بیا بخشو بیا بخشو خلکا دا ظلم خو بے ورسراغا ٹیم سرو کن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا دے پا حق لو فرمائل چې دا دا جوندی ساروینا پا جوند غو خپری کی دا حرام دا حرام ابل حدیث سے عن ابن عباس رضی اللہ عنہما و ابی حریرہ رضی اللہ عنہ پیغمبر علیہ السلام دا دو صحابہ کرام ہونا دوڑ جلیل القدر صحابہ کرام دی مشہور عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما او ابو حریرہ رضی اللہ عنہ نے دا حدیث روایت تے ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہا عن شریط و شیطان
پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د شریطۃ الشیطان خوڑلو نہ منع فرمایلی دا شریطۃ الشیطان خوڑلو نہ نبی علیہ السلام منع فرمایلی دا جی شریطۃ الشیطان ستوئی زاد ابن عیسیٰ د حدیث راوی ابن عیسیٰ د شریطۃ الشیطان تشریح کړی دا جہادیث کے خو نبی علیہ السلام د شریطۃ الشیطان خوڑل نہ منع کړی دا خو شریطۃ الشیطان وہی ستا وہی الذبیحۃ منہ الجلد ولا تفر الاوداج ثم تترك حتى تموت ویدا اغا ساروی توئی اغا زناور تا چې د پاسا سرسری د مرے دا سرمنی الکٹ کی او د مرے چې کوم رګونه دي چې هغې ته اوداج وئی کوم نا چې د حلالې په وخت باندې دا د مرے د رګ نه دا وینه داره وهي داره او دمې مصفوح تې نه روزي هغه اوداج رګونه کټ نشي د مرے رګونه کټ نشي او صرف دا ظاهري سرمنه ایله ایله اتراشلی شي ثم تترک بیا دا ساروے پرید او پرڑیگی پرڑیگی لت ٹکئی ٹکئی حتی تموت تر دے پوری چی بیا ڈیر بے درد سرا دغا ساروے مڑشی نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ددا سے ساروی دا غوخ خوڑل نہ منع فرمائے لدا رواہ ابو داود دا حدیث سنن ابی داود شریف کے امام ابو داود رحمہ اللہ ذکر کرے دے دا یو بله مسله ستاسو مخې ته راغله چرګوي چیلی ګډی غوامې خاوخ بل حلال څاروی وي یا مارغ وي او دا هغه صرف د مرۍ دا سرمن نه ده دا ایله کټ شي او نور د مرۍ رګونه والا کټ کړي نه همداسې پرېږدي نو یو خو هغه نه سا ډېره په تکلیف وځي ډېره په تکلیف ترې نه سا وځي او بے ضرورت یو زندہ سر سیستا سا والا سیستا تکلیف ورکول دا زمون شریعت حرام ګرځولی دی بل طرف ته چونکہ دا باب د خوراک سکاک په حق لدے نو دغه ساروی غوخه دا حرام شوه دا مردار دی مطلب دا رے چې دا ساروی حلال شوی نه دی اگر چې بظاهره بظاهره دا د مرے سرمن کټ شوی دا بعض کسی چرته ټول عمر کې چرګ نی حلاله کړي اناړی غونته کسی بل چاړم ورته پسه میلو شي بسیله چې څنګه په دې سرمنه والا راکاږي د مرۍ په سرمنه والا چاړ راکاږي وغې نه وینې روان شي بس اوتر شي چې ګینې دا مې حلاله آ چرګ پرېږدي هغه خو یا منډې وهي کور کې منډې وهي خیر دا اوسانی چرګان چې دي دا فارمی دا خواران خو په ژوند منډې نشي والی نو اور دا به د انسان په خپو په وجود کې څه طاقت پیدا کی هغې خو په خپله چاړه ته سر زړند نیولی چې څوک مهربانه به راشي چې سر رانه کټ کړي یو د کور والا چرګان مخکې به دا زنانه قابل وي دي به کورونو کې چرګانې ساتلې اوس دا هم خټې سو مارکه دي بس تیارې ته خوشحاله دوی ته به میلمه بیا سه ګران کار نو انډې به هم کورنۍ وي که د چو ټایم به والا بیا ورسره ویه شولې که د روټۍ ټایم به انډې بیا زر پخې کړي چرګوټې بیا لال کړو نو څه ګرانه نه وه ورته اوس خو هغه فارمې هم چې اخلي نو په درې سوه څلور سوه روپۍ باندې نو هسې د سړي میلمه ته تندې ورانې بیا نو دا چرګ چې حلال کې او صرف ولا دا مرۍ دا سرمنه کټ کې او نور رګونه د مرۍ کټ شوي نی او پرېږدي د نو منډې وي یا پړته کې وي ډېر وخته پورې ساتې نه نوځي بې دردۍ سره ترې سا ووته تکلیف سره ترې سا ووته او صرف یې د مرۍ سرمن کټ شوی ده دا لوی ساروی وي که چرګ وي که بل مارغ وي حلال دا حلال نه شو دا مردار دی د دې خوړل حرام دی دا حدیث تاسو ویل دیتا شریطۃ الشیطان ویل شوی دا شریطۃ الشیطان گویا دا طریقہ ورته شیطان خودلی دا
چه داسه او کنو زکه شیطان طرف تا نسبتو کن ده داسه ساروی ده داسه چرک ده داسه مارغه خورل بیا حرام دی حرام زمون شریعت کی چه صرفی ده مره آغا سرمن کرش ورپسی حدیث ده عن عبدالرحمن ابن شبلن رضی اللہ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم نہا عن اکل لحم الضب پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د غاروی سمسارا د غوخ خوڑل نہ منع فرمایل دا سو کرتا سمسارا وئی سو کرتا غارو وئی سمسارا د دې غوخه خوړلو نه پیغمبر علیه السلام منع فرمایلی ده رواه ابو داود دا حدیث هم په سنن ابی داود شریف کې امام ابو داود رحمه الله روایت کړی دی قدرمندو د دې حدیث په تشریح کې مولانا محمد منظور نعمانی رحمه الله معرف الحدیث کې دا تشریح لیکلی ده دې حدیث نه معلومه دا شوه چ سمسارا حلال زناورو کې نه ده او رسول الله صلی الله علیه وسلم د سمساری د غاروی د غوخي خوړلونه منع فرمایل نه ائمه مجتهدینو کې مشر امام صاحب امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله دا وی دا قول دی چې د غاروی خوراک د سمساری غوخه خوړل دا حلال نه دي اغی استدلال او دلیل پدی حدیث باندې نیولای دي خورستو چې کوم حدیث راځي نو دا اغی نه دا خبره معلومیږي چې د غاروی غوخه خوړل جایز دي خدا خبره یاد ساتي زموږ مسلک کې نه دي جایز ها مونږ چې د کوم امام صاحب د مشر امام صاحب امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله په مسلک یو د دې علاقه د دې وطن خلق مونږ تاسو د پاره د غاروی غوخه خوړل جایز نه دي ها خورستو چې کوم حدیث راځي نو نور ائمه دا خبره کوي چې د غاروی د سمساری غوخه خوړل جایز دی وی حلال لکه ابن عباس رضی الله عنهما وایي چې خالد ابن ولید ورته دا خبره ذکر کړی ده عن ابن عباس رضی الله عنهما ان خالد ابن الولید رضی الله عنه اخبره انه دخل مع رسول الله صلی الله علیه وسلم على میمونه یو ځل خالد ابن ولید رضی الله عنه پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سره یو زیو او ام المؤمنین د مسلمانانو مور بیوی حضرت میمونه رضی اللہ عنہا خدمت کې حاضر شو راوی وای چې میمونه رضی اللہ عنہا د حضرت خالد ابن ولید او د عبد الله ابن عباس رضی اللہ عنہما حقیقی ترور و ساکا ترور و وهي خالته و خالته ابن عباس دا د حضرت خالد ابن ولید او د عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما ترور هم وا سکت رور و میمونه رضی الله عنها فوجد عندها ضبا محنودا نو خپل ترور سره یو اوری تکړلې شوی سمسارا او کته چداغي غوخه اوری تکړې و فقدمت الضب لرسول الله صلی الله علیه وسلم زمونگا مور بی بی حضرت میمونه رضی اللہ عنہ آغا اوری تکلی شوی سمساره نبی علیہ السلام تا مخی تکی خود پلیٹ کی فرفع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یده عن الضب پیغمبر علیہ السلام آغا سمساری غوخی تا لاس و رگدول و نخپل لاس راخ کو یعنی لاسیونی و ده سمساری غوخی و نخوڑا فقال خالد حضرت خالد رضی اللہ عنہ ورت عرض کو احرام الزب یا رسول اللہ اذا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم آیا د سمساری غو حرام ده وقال لا نبی علیہ السلام فرمایل نا حرام خونه ده ولکن لم یکن بارض قومی زمونږ علاقه کی مکہ کی سمساری نشته دی فاجدونی اعافه نو زما طبیعت ناخ لذت نکرکا کوما لکه زمونگا استاسو پا دے علاقه کی همو که سوک چاہتا دا وی چیر سمسارا حلال دا نو
کیدے شی ور پس یو لکه او تڑی چدا دیس ہوئی سمسارا مونخو مونگا خلق ام نخرو کرکتے کو قال خالد حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ ہوئی چد نبی علیہ السلام دا جواب میں اور دو چھ سمسارا حرام ندا فج ترارتو وید نبی علیہ السلام اگا مخیتا چکم پلیٹو آمی زان تراخ کن فا اکلتو ما آغا سمساری غخو خوڑا و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ینظرو الیا پیغمبر علیہ السلام ما تا قتل چی ما دا سمساری غخو خوڑلا و زی منکڑے نیما رواہ البخاری و مسلم دا حدیث امام بخاری و امام مسلم رحمہم اللہ ذکر کرے نی ائمہ حضراتو کی جکم حضرات دی خبر قائل دین چی دے سمساری غوخا خوڑل حلال دی اغید پار یو لوی دلیل چی دے اغدا حدیث دین دین علاوہم بعض حدیثون اشتا چی اغی ندا معلومی گین چی دے سمساری غوخا خوڑل حلال دین امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرمائی امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ مشر امام زمونگ استاس و امام سب چی مونگ دے چاپ مسلک یوں قرآن کریم او دا حدیث و تشریحات کی چمنگ دا کم امام سیب پیروکار یو مقلدین یو نمشر امام سیب دا خبر کئی چ دا حدیثنا چ پکم کی دا سمساری دا غوخی دا حلت ذکر راغلے دا حلال والی ویدا دا اغا زمانی دی چ کم زمانہ کی لا دا سمساری دا حرام والی حکم نو راغلے چتر سو پوری د کم سیز د حرمت حکم نیرا غلی قدر بندو ناغ مباح وی یعنی روا وی خو چکلا ممانعات والا حدیثونه راغلل د دینه منو شوا لکه مخ کی چمنګه کم حدیث وینو د حضرت عبدالرحمن ابن شبل رضی اللہ عنہ روایت کرده حدیث هغه کی د سمساری د غوخنا من راغلی د نو حرام دی او چکم حدیثو کی حرمت راغلے دے دا زمانے پہ اعتبار سر مؤخر دی یعنی رستو دی پدے باندے دا حدیثو دا طالب علمان او غالمان پوئی گی خبار ہار مونگا اتاسو عوام و خلقو دا پار دام را خبر کافی دا چکم حدیثونو کی سمسارے تا حرام ویلی دی دا رستو دی او چکم حدیثونو کی سمسارے تا حلال ویلی شیوی دا مخ کی دی نو دا حرام والا حکم رستو راغلے دے نو آغا حلت ختم شوے دے لہذا دا سمساری غوخ خوڑل زمونگ استاسو مسلک کے حرام دی ناجائز دی او بلا مسئلہ دادا چکل دیو سیس پا بارا کی دا حلال والی او دا حرام والی پا منس کی اشتباہ او شک پیدا شی چیر دا شیب حلالی کا حرام بی دا حلت او دا حرمت پا بارا کی اشتباہ پیدا شی نو احتیاط دا دے قدر مندو چھ بیا دا حرمت والا قول اغیت ترجیح ورکلی شی او دا حرمت والا پہلو و عرخ باندے عملو شی نو دا اعتبار سرم دا سمساری غوخ خوڑل دا حرام دی منا دی عن میمونت رضی اللہ عنہ نفارتن وقات فی سمنن دا بل حدیث دیں ام المومنین دا مسلمانان امور بی بی حضرت میمونت رضی اللہ عنہ نا روایت تے فرمائی یوزل دا سکارش و نفارتن وقات فی سمنن پا غوڑو کی یو مگا پریواتا فماتت او غمگا غوڑو کی مڑش فسوئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر علیہ السلام نتبوس شود دی پا بارکی چی دیکم غوڑو کی دا مگا پریواتا او مڑش و نو دا غوڑی پاک دی کنا پاک دی حلال دی که حرام دی فقال نبی علیہ السلام ورتو فرمائل القوحا وما حولها دے غوڑونا دا مگم روچتا کئی لڑے کئی او گیر چا پیرا چو سمر غوڑی دی دام ترنا لڑا کئی وکولو ہو باقی چو سمر پاتشینو دغا غوڑی خورائی رواہ البخاریو دا حدیث امام بخاری رحمہ اللہ صحیح بخاری شریف کی نقل کرے دے خو قدر مندو غوڑو کے چکل مگا پریوزی او مڑشین نو آغا تینا اوبا سی لڑا کئی او دا گیر چاپیر غوڑیم لڑا کئی باقی نور غوڑی پاک دی
دا حکم آغا صورت کې دی چې کله غوړی چکی چک موږ ورته پښتو کې چک وایو منجمد وي او چې کله ویلې کړلې شوي وي که نه د تیلو په شکل کې وي ویلې غوړی وي جمی کې چکی غوړی او په اوړي کې بیا تیل تی جوړ شي مایه وي چې کله په ویلې کړلې شوو غوړو کې مګه پرې واته اوبه غوړی دي د تیلو په شکل کې دي او مګه ورکې مړه شوه قدرمند بیا به ټول غوړي پلیت وي ناپاک وي ښه دا د چک غوړو په حق دا مسله راله لکه ورپسې حدیث راځي عن ابي هريره رضي الله عنه سيدنا ابو هريره رضي الله عنه روایت ته قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر له سلام فرمایلی دي اذا وقعت الفاره في السمن چکل مګه په غړو کې پروزي او مړش فاین کان جامدن کچری دا وړي چکی فالقوه فالقوها نو تاسو دا مګه تی نو با سي لړکې وما حولها او دا د دې مګي غیر چاپېره چې سمره غوړي دي دام ته نو را جوړې لړکې او اونور غوړي بیا پاکري وین کا نما یا نو کچری دا غوړي ویلی وی ویلی پتلا غوړي وی مایا وی لیکوډ شیپ کی وی نو فلا تقربوه بیا دې تمنز دې کیږي دې تمنز دې کیږي یعنی د دې خوړل جایز نه دي می خورې بیا مسله مخه تراله تاسو پوه شو ان شاء الله غوړی چې کله چکوي او باغې کې مګه پریواتا مړشوا نو مګه ته نلړکه غیر چا پیر چې سمرا غوړی دی اغم لړکولې شی باقی نور غوړی استعمالولې شی مثلا ټیم دې ټیم او غریبانان خلق دي ډېر په مشکل باندې یې د میاشتې خرچا روړه کې خواول اکثر کورونو کې داسې کیږي نو هغه بیا زنانا سر په سم نو سم کړي پواړه غونته بوا نو کچن کې په سر نیوي خو مګي هم ډېری دینن سبا سړي زو ما سړي زو کې ډېری شي وي خدای دې خیر کړي نو مګ رااله او په ټیم کې ورټوب کو خو بیا ټیم نه راوته نشوا بس ورکی مړه شو د جمی موسم دی چې بیا زنانا رااله نو ملامت هم دا چې کچن کې وکړه چې داسې شل شوی دا غوړو سر هم داسې پاتې وو اوس مسله دا ده چې دا ټول غوړي که دا مونږ لړکو نو هلته خاوند ته رور ته پلار ته د کور سرپرست ته په زور ملاویږي چې غوړي خو ما بله ورځ راوړي څه شو او اوس دلته یو خوا ډانګ دی بل خوا پړانګ دی څنګه چل به کی دا غوړي استعمالول حلال دي که حرام دي ګورې قدرمند یو خو د زړه اخیستل او نه اخیستل زړه منی نه منی دا خو بېله خبره ده دا خو ډېر دا سیزونه دي چې په شریعت کې ښه حلال پاک سیزونه دي او زموږ د بعض خلکو زړه نه اخلي لکه اینه چشوه اینه کلیجی دا بعض کسان نشي خوړی ازمولې نشي زړه درنه پیلېږي په طبیعت باندې په مېدا دا شان بعض کسان ویږي په نشي سکلې په چه به خېړې سکلې شي د پیو والا چه بس کلی شي خو لکه پی چې ورتک دی بس اړی تینا چینجنی پی خ حلال پاک سیز دی د زړه اخیستل نه اخیستل هغه بیله خبره ده مونږ شرعي حکم بیانم دغه د غوړو ټیم چې ورکه مګه مړه ده او د جمی موسم دی چک غوړی دی حدیث تاسو مخه ترالو دا مګه دی غورځي دا غیر چا پیر چې کوم غوړی دی دا دې تین اورځې لړ دی کی باقی چې سمرا غوړی پاتې هغه پاک خو که د ګرمه موسم دی او ټیم سکه چې پورا ډرام غوړي خو هغه کې مګ پرې وته او ورکه مړه د بیا د ټول ډرام غوړي چي دي دا ناجایز دي حرام دي پلید شو بیا الله جل جلاله دې مونږ او تاسو استاد شریعت په ټول احکاماتو باندې صحیح سمج را نصیب کړي خصوصا د حلال حرام مسائل په حق له الله پاک زموږ او تاسو بھرپور راهنمایو کړي الله دې کې چې زموږ او تاسو د الله غونته مختصر درسي هفتوار په دې کې خدای پاک برکت واچي چې موږ او تاسو د خپل ژوند کې څومره حلال حرام مسائل د خوراک او د سکاک دیو کو نور د استعمال د سيزونو په باره کې د الله دې په موږ او تاسو ته پوره علم را نصیب کړي او علم سره سره دې الله پاک په دې عمل کولو توفیق را کړي او دا رڼا دې په جهان کې د خورولو توفیق را کړي
وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين يا اول الاولين يا اخر الاخرين يا ذا القوه المتين يا راحم المساكين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ذا الجلال والاكرام يا ذا الجلال والاكرام اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا رحيم الله زمون د ټول ایمانونه سلامت کا الله دا عظیم شان سرمایه ایمان الله دا زوال نه بچ کا الله زمون ماضی مون ته معاف کا حال کې راته د عافیت جو نصیب کا مستقبل کې هر قسم نافرمانه نا شکرای پریشانه نه مون ټول مسلمانانو سره بچ کا الله صحیح صد دین دنیا دې راکړي د برکت د نغواړو برکت راته بکې واچ الله د امت نا په هوته په دین باندې پوها نصیب کې الله په هانو ته پخپل پوها باندې عمل نصیب کې اللہ عمل کو ان کو تو اخلاص نصیب کی مخلصین خاطر نہ بچ کی اللہ دا حق دین حق محنت ہر شکل کی کمزے کی کم مسلمان ہم کئی اللہ تی حفاظتوں کی طور کے برکت واچن اللہ من کمزور ام دا حق محنت کو ان کو سر شامل اللہ دا نوجوان نسل پورا پورا حفاظتوں کی موجودہ سمر فتنی خطری دی اللہ زمورات لن کی نسلون دا دین محفوظ و ساتھی اللہ دی مجلس تا سمرہ زمگا میان دی خوین دی راجم شیوی دی اللہ مستورات دی حلقی تا دی درستا اللہ دا چا پا کورنو کسا مشکلاتی مریضانی اللہ ٹول روغ جوڑ کی دا ٹول مشکلات پا خوشالو بدل کی اللہ زمون پا دی مختصر درس کی برکت وا چولے کی اللہ دی علاقی دا پارا بالخصوص دا ٹول عالم دا پارا اللہ بالعموم دا خیر ہدایت حفاظت ذریعو گردو لے کی وصل اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد والہ واصحاب اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین